د تماکو غوښتنه د تیر کال په نسبت سخ کال زیاته ده. پروس کال پیداوار 1.5 میلیون کیلو وو او سخ کال 8.5 میلیون کیلو اندازه ده. د کومې لپاره چې تماکو بورډ د وفاقي حکومت په صلاح د 1 کیلو تماکو کم نه کم نرخ مقرر کړی چې د تیر کال نه زیات دی. 2024 فصل لپاره دوه خبرې مو زده کوم چې ایم آی پی چې تمام سی او پی کمیټي ده سی او پی وشوه او بیا ایم آئی پی هغه لپاره مونږ فیڈرل گورنمنٹ ته لاړو نو 505 روپے راغلی ده. نوٹیفیکیشن لا همدا سوی اولې چې الیکشن کمیشن پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان کې ډېر دغه پروت دی نو هغه چې کله الیکشن والی خبرې خلاصې نو بیا به نوکر نوٹیفیکیشن کیږي لیکن هغه ای سی سی او کیبینټ په لیول 1 اپروو ده. بلخوا د نرخ مقرر کېدو څخه وروسته کروندګر غوښتنه کوي چې د ګرانې په کچه کې زیاتوالی او په کرونده د خرچ زیاتېدو له امله دوی دغه نرخ کم چې حکومت ټاکلی دی منلو ته تیار نه دي. خو یو په څلور لړۍ بره لړۍ او که ریټ سیوا شبره نه دي 505 سرکاري ریټ تړلې دی نو دا خو موږ ته زمیندارو ته هر ګل نه منظور ځکه چې دې کې زمیندار واره نشته. څنګه چې مخکې ما دا ته وایي چې کوم زمونږ به تماکو خرڅول نو هغه پیسې به موږ د مختلفو سیزونو کې تللې وي او اوس بیا به موږ ته روچور په حساب ملاوېدې نو بیا چې سیزن به موږ وچلو نو زمیندار سره بس نو. کروندګر وایي که حکومت د زرو روپو نه کمه بیه ورکوي نو دوی مجبوره دي چې په خپلو پټو کې د تماکو په ځای نور شیان وکړي. او دا سکل چې کوم موږ سره برترین حل شوی دی پروس کال په تماکو کې نو زمونږ خیال دا دی چې ما تجربه تماکو کرلی وو سکل مې څلور تجربه کرلی که دغه عالی او تماکو په 1200 په 1500 روپۍ باندې نه ځي کېلو نو تماکو موږ داسې هم کولی شو چې موږ تماکو نه ابرا کولی شو. دار تر حقیقت وایم چې موږ تماکو پرې خوستې شو ما پروس کال تجربه کړو چې سکل مې څلور کړې دا څلور په ځای باندې با شارټ شم به کې وکړم بل څه فصل به کې وکړم خو تماکو څه پیدا نه کړم. زمیندار وایي که یو خوا تیر کال د غلې او بارانونو له امله د دوی فصل او زه پیدل شو نو بل خوا یې کمې بیې هم دوی زیانمن کړي دي. د اصل له وجې چې سخ کال دوی په کم نرخ تماکو خرڅولو ته تیار نه دي. د پښتونخوا تیرو حکومتونو او قامپاله سیاسي ګوندونو په بیا بیا د مرکزی حکومت نه غوښتنه کړې چې تماکو یو ظریف فصل دی او د دې واک اختیار او آمدن دې صوبې ته ورکړل شي. دا وخت د تماکو د فصل واک او آمدن د مرکز په واک کې دی او د فصل د نرخ فیصله هم اسلام آباد کوي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.